نن سبا د احمد شهزاد جون سنگ تیری کی ملګرو پر سایډ باندې دا ویډیو ښکاري. دا ویډیو ګورئ ملګرو. دی ویډیو خو زه ډیر زیات خپکل ما چې د احمد شهزاد دا حالات مې ولیدل ملګرو. دغه ویډیو مې دوه درې پیر وکتل، زړه مې ډیر زیات تکلیف میلاو شو چې احمد شهزاد د پاکستان کرکټ ټیم دپاره څومره خدمات کړي دي، خو اوس احمد شهزاد ته پاکستان ټیم کې موقع نه ورکړل کېږي. یار والله ډیر زیات خپه شوم د احمد شهزاد په دغه حالاتو باندې. تاسو ګورئ سوچ کوي او پته نه لګي چې څه سوچ به کوي. احمد شهزاد د پاکستان کرکټ ټیم نه بهر شوی دی، او چې شاید اپریلی کپتان احمد شهزاد او عمر اکمل بلو بیدل، خو عمر اکمل او احمد شهزاد د ځان سره په خپله باندې زیاتی کړی دی. زیاتی څنګه؟ زیاتی د ځان سره کړی دی، زیاتی په دې وجه کړی دی چې احمد شهزاد او عمر اکمل به خامخا د کرکټ بورډ سره خامخا جګړه کوله، یا به د کوچ سره جګړه کوله. په دویمه درېمه ورځ به د دوی خامخا لانجه وه. په دغه وجه باندې احمد شهزاد د پاکستان کرکټ ټیم کې ورته موقع نه میلاویږي، او د دغې وجه بار شوی دی. نو ملګرو زه خو ډېر زیات خفه شوم. دې کال احمد شهزاد په پی ایس ایل کې چا هم وانغیستو ملګرو. یو فرانچایز والا هم احمد شهزاد له مقور نکله، او احمد شهزاد وانغیستو ملګرو. احمد شهزاد ته اوس په پاکستان ټیم کې کم بیک کول ډیر زیات مشکل دی، یعنی پاکستان ټیم ته راتګ ډیر زیات مشکل شوی دی ملګرو. د احمد شهزاد نه نن سبا ښه کلاړیان شته دی چې په پاکستان ټیم کې لوبیږي. احمد شهزاد هم ډیر زیات زبردست کلاړی دی، او ډیر زیات خدمات یې کړي دي پاکستان دپاره، ډیر زیات ښه لوبې کړي د پاکستان دپاره. خو اوس احمد شهزاد ته موقع نه میلاویږي. پته نه لګي احمد شهزاد سره ولې دومره زیات کېږي ملګرو. خو تاسو وګورئ نن سبا ډېر زیات خپه دی احمد شهزاد، او په پاکستان ټیم کې ورته سره موقع نه میلاویږي. ډیر زیات ملګری پیک نیوزونه شیر کوي چې احمد شهزاد په پاکستان ټیم کې ولوبیږي، خو نه، احمد شهزاد هیڅکله په پاکستان ټیم کې اوس نشي لوبېدی، ځکه چې احمد شهزاد په پی ایس ایل کې یو فرانچایز والا وانغیسته. نو په پاکستان ټیم کې خو مشکل ده چې احمد شهزاد ولوبیږي. او نن سبا د احمد شهزاد پام هم ډیر زیات ښه دی، خو پته نه لګي چې احمد شهزاد سره ولې دومره زیاتی کېږي ملګرو. ستاسو په خیال احمد شهزاد په پاکستان ټیم کې کم بیک وکړي او کوو به نه کړي؟ خپله رائے کمنټس کې ضرور راکړئ. که ویډیو مو خوښه شي، ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ، پیجو سره فالو کړئ، او ویډیو ورسره لازمی لایک کړئ. الله حافظ.